بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، لترجمه ولتفسير باخرني درس كمانجا بسورة الشورى كليو أو سورة الشورى يوشتم نمبر آيات بوري منغا ترجمة ومختصر تفسير كلا داغين بعد الله سبحانه وتعالى وي أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ترى الظالمين مشفقين مما كسبوا إن بت الظالمان لرا يريدن كي بيدا غاملون ناجدو يكليدي وهو واقع بهم أو دعم البارا بريوتن كي باغويباني. موږ دا خبره کړې وه تیر شوي درس کې چې د سورت غټه موضوع هغه د توحید دا مسله ده. په دې سورت کې الله سبحانه وتعالی د عقیدې دا مسله ډېره بیان کړې ده، او په مشرکانو باندې رد، خصوصا په هغه خلکو باندې رد چې هغوی د ځان نه باشینه حلالۍ او باز حرامۍ او دغه شان د الله سره شریکان جوړ کړي دي، او هغه خبرې په الله باندې کوي او په الله یې جوړوي چې هغه الله نه دي کړي. نو دغه یوویشتم نمبر په آیت کې، آیت په آخره کې الله ویلي و ان الظالمین لهم عذاب الیم، او یقینا د ظالمانو دپاره دردناک عذاب دی. د ظالمانو نه مراد مشرکان دي، او هغه خلک دي چې عقیده نه مني، توحید نه مني. نو اوس په دې آیت کې الله سبحانه وتعالی وایي چې اینې به ته ظالمانو لره یریدونکي به یې د هغه عملونو نه چې دوی کړي دي، یعنې دوی په دنیا کې کړي دي، د قیامت په ورځ به دوی د خپلو اعمالو نه یریږي. په دنیا کې خو دوی دا اعمال ډېر په شوق او ذوق سره کوله، الټه دوی دفاعیې کوله چې د کومه طریقه چې زموږ ده دا صحیح ده، خو په آخرت کې به الله وایي دوی د خپلو عملونو نه یریږي. پته به ورته ولګي چې زموږ د عملونو خو هسې پالتو عملونه و، په هغې دلیل نه و. وهو واقع بهم، او دغه عمل به راپرېوتونکی په دوی باندې، یعنی لازم به دوی ته د هغې جزا میلاویږي، د دې نه دوی بچ کېدی نه شي. کل نفس بما کسبت رهینه، دا خبره الله سبحانه وتعالی په قرآن کې کړې ده چې د قیامت په ورځ هر انسان د خپل عمل د لاسه به تړلی شوی. نو چې څنګه عمل هغه کړی هغه شان جزا به ورته میلاویږي. نو دوی د خپل عمل نه تښتېدی نه شي، چې څنګه ته کې دغه شان به تا ته میلاویږي، او چې څه کړې هغه به ریبې. وهو واقع بهم، ظالمانو ته به لازم د دې عمل بدله میلاویږي. د دوی په مقابل کې چې کوم خلک ته، هغوی ته به څه میلاویږي؟ والذین آمنوا وعملوا الصالحات، او کسان چې ایمان را وړی دی او عملونه یې کړي دي نیک. بار بار موږ دا خبره کړې ده او بیا یې کوو بیا یې کوو چې قرآن کې کوم چې کوم داسې راشي آمنوا وعملوا الصالحات، نو د هغې دا مطلب دی چې عقیدې د توحیدي او عمل د رسول صلی الله علیه وسلم د عمل مطابقې، د دې دا مطلب دی. آمنوا ایمان راوړه، ایمان راوړه دې ته وایي چې په الله دې عقیده مضبوطه یې، او چې د یو سړي عقیده خراب وي په خوله باندې وایي ما ایمان راوړی، دا ایمان دله فایده نه ورکوي. چې څو پورې دا ایمان هغه حقیقي ایمان نه وي کوم ایمان چې موږ ته شریعت ښوولی دی. وعملوا الصالحات، او نیک عمل هغه عمل ته وایي چې هغه د رسول صلی الله علیه وسلم نه ثابت وي، او هغه ښوولی او هغه کړی، هغې ته نیک عمل وایي. او که داسې نه وي نو بیا خو به هر سړی د ځان نه عمل جوړوي او هغې له به نوم ورکوي چې زه نیک عمل کوم. خو نیک عمل هغه عمل ته ویلی کیږي چې هغه د رسول صلی الله علیه وسلم د طریقې مطابقې. نو دا دوه خبرې مضبوطې راونیسئ، یو د الله سبحانه وتعالی توحید، او دویم د رسول صلی الله علیه وسلم تابعداري. او ټوله کامیابی هغه هم په دې دوه خبرو کې ده، د الله توحید او د رسول صلی الله علیه وسلم تابعداري. او څومره چې د ګمراه فرقې دي، او څومره چې په دې مسلمانانو کې کوم ګمراه ډلې،
هغه په دې دوه خبرو کې په یو کې بخوی دلی دغې دلسه گمراه شوی یا خود الله مبارک عقیده خراب وي او یا د رسول صلی الله علیه وسلم تابعداري نه کوي نو ته به دې شکار کې کته د ځان صحیح مؤمن جوړول غواړي چې یو خو به د الله مبارک عقیده هغه ساتي کوم عقیده چې موږ ته شریعت خولې ده او خالص د توحید عقیده او دویم عمل باغ عمل کې چې هغه زموږ د خوږ پیغمبر محمد صلی الله علیه وسلم نه ثابت وي او چې داغه نه ثابت نه وي داغه عمل نه ځان لرې ساتي او همیشه تاسو په خطبه کې دا خبره اوري وخير الهدي هدي محمد صلی الله علیه وسلم او خلر چې داغه د چا لار ده غوره لار هغه د رسول صلی الله علیه وسلم لار ده نو دې ځکه الله وایي چې د ظالمانو خو دغه انجام شو چې د دې اعمالو هغه بدله به هغوی ته میلاویږي او د هغې د لاسه به هغوی یری او هر چې مؤمنان دي هغو به په کوم ځای کې في روضات الجنات فباغي تشود جنتن كبي هذه روضات مطلب دا شو چې باغی چې ډیر دی او باغی چې نه نو دی په دغه باغی چې کې جګه د جنتن باغی چې لهم ما يشاءون عند ربهم د دوی د بار باغ سي چې دوی غواړي پنځ درب د دوی ذلك هو الفضل الكبير دا کامیابی لوی کامیابی ده یا ذلك هو الفضل الكبير دا لوی فضل دی اوس دې ځکې یو څو خبرې یادې ساتي الذين كانوا خلقوا للصور کوي په دې یو آیت کې دننه ویلي دي في روضات الجنات فباغچو کې به یو لهم ما يشاءون عند ربهم دوی ته هغه سمې لويږي چې دوی غواړي د دوی نعمت عند ربهم ګوندیتوب به د چا سره ای د الله سبحانه وتعالى سره یعنی نجدی به الله ته نجدی به الله ته لکه د فرعون خزا آسیا کله چې هغه فرعون وجله او هغه شهید کړه نو هغې دا خبره کړې وه رب ابن لي عندك بيتا في الجنه یا الله جوړ کړه زما دپاره کور عندک ستا په خوا کې في الجنه په جنت کې نو ستا په خوا کې ماله کور جوړ کړه ولې ځان له زه غوره کوو بیا وي چې ماله کور جوړ کړه دا د هر مؤمن ارمان دی الله سبحانه وتعالی دې موږ ته نصیب کړي دا نعمت عند ربهم الله تبني جدي ذلك هو الفضل الكبير دا لوی فضل او دا لوی کامیابی دا بدوی ته ملاویږي نو په دې وایت کې دنه درې څلور نعمتونه الله د مؤمنانو لپاره ذکر کړي دي ذلك الذي يبشر الله عباده دا غسدي چې زیر ورکی الله په دې سره بندگانو خپلو ته دا غزیر دې چې الله خپلو نیکانو بندگانو لورکی الذين امنوا وعملوا الصالحات هغه کسان چې ایمان یې راوړی دی او عملونه یې کړي دي نیک لك سيد مخكم ده خبر تيرا شو والذين آمنوا وعملوا الصالحات دي زي كبيا والذين آمنوا وعملوا الصالحات دي خبر ده أهمية تبارا ده خبر بقران كي قرأ زي بزي شوية ده قلت ورتويا لا أسألكم عليه أجرا نغوارم تاسنا بدي باندي مزدوري يعني اي پیغمبر تا دي مشركين تو چيري گئي ما د دعوت چیزه کوم تاسو ته کوم په دې ګورځ تاسو نه سمزدوري نه غواړم اکثر دې سم کې چې خلک د حق نه مني او بیان ته نکېنی دعوت نوري په دې یره چې کې دې چې زمونږ پیسې وړي نه دغه دنیا پرس خلک بیا دغه دعوت نه قبلې یو دغه دعوت نه اوري او نه هغه ته کېنی نو دې ځکه الله سبحانه وتعالى خپل پیغمبر ته وایي چې ته دوی ته وایي چې زه تا نه په دې باندې سمزدوري نه غواړم او د هغه داعي دعوت دیر اثر کون کی چی اغا دخل کو نزان بی پروا کی دخل کو نزان بی پروا کول مطلب دا دی چی یعنی دخل کو پلاس کی چی سیدی اغی تا با پسخی گی نا او دخل رب سر رابطه مضبوط ساتستا با خبره کی با اثری دا دی انسانانو دا طبیعت تا چی کرا دوی تو انی دی سخیزمت روالو یا سخبر دیو تو کرنو بیا استاغ مقام دا دوی پزلونو کی بیا اغا شانی اغا مقام بیا کمش چی کلا بیتا خیزمت روالو طول خلق دي سنري
خو غالبا خلقو دا صفت ته طول دي سنري غالبا دي سنري نو آغا علم او آغا داعي آغا کامیاب داعي او کامیاب علم ده چه آغا خپل دعوت کی حق بیانه او دا دي سره کار نئی چه دا خلق با مال سره کی و کسا با نرا کی کاری دا دي سره چه زبا دا حق سنگ بیانوم سنگ بی دا خلقو توازیه کو رب العالمین دا خلق بی بدی انسان با دا مهربانه کی او الله سبحانه وتعالى د دې خلقو په ژوند کې د انسان سره محبت پیدا کی نه د دې خلقو نه سن غواړي خو خلق د غواړي چې موږ د خدمت وکړو او خلق د غواړي چې موږ د مرستو وکړو د الله سبحانه وتعالى یو رحم او کرم چې بده باندې وکړي او چې کم یو سره د قلیګي یو د خلقو ته ګوري او خلقو سره چې کم دنیا د غیته پښخيږي الله سبحانه وتعالى ذلیل کی او بیا نه دغه په خبره کې اثرې او نه دغه په دعوت کې اثرې نو یہ پیغمبر اوائی دویتا چھنا غوالم زیتا سنا پدی بانی سمز دوری إلا المودت فی القربا مگر مینہ کول پخپل ولی کی پخپل ولی کی دن مینہ کول غوالم دلی سمطلب شو دلی مطلب دا شو چیزتا سنا سمز دوری پدی دعوت نغوالم خود دا خبر استا سنا غوالم چیتا سو ما سر مینہ او کی دا خپل ولی دلاس زیتا سو خپل خپل وانیم دلی حازو کی او په ما باندې ایمان راوړی ما ته ضرر مرا کوي نور خلق ما ته تکلیف رسول نه الټک تاسو له پکاره چې منه کوي د دې کله سعد خپل پیغمبر ته چې قریش ته د مشرکین ته خبرو کوي تاسو خو زما خپل خپلوانی پکار خدای چې تاسو له نور خلق منه کوي د ما ته تکلیف را رسول نه دی زما خپل خپلوانو کې ځکه روایت کې درځي رسول سموتوي چې الا ان تصلوا ما بيني وبينكم من القرابه تا سره نور سره غواړم خو دغه د نغواړم چې بيزستا سره رشتہ داري خپل خپلوان یو منګه نو کم سه کم د دې رشتې لحاظ خو کوي کنه او دا کله چې د انسان په سترګو باندې د باطل د پټي ولي کنه نه دې به کې بيستم نه ګوري هيستم به نه ګوري د سترګې بالکل پټیش نه دې ته ګوري چې مخامخ سره سوي نه دې ته ګوري چې کم زینې وي نه دې ته ګوري چې دلیل پی وي او کنه وي نه دې ته ګوري چې دې سړی مقام څه دی د زمونږ خپل لري دی پردې دی هیڅ خبرې ته به کوم نه ګوري هغه بس په هغه ټیم کې دغه سترګې چې دغه ړندې شوي اوس دا د مکې د مشرکین دي دا ړندې دي که نه چې دوی په خپله دا منله رسول الله سلم ته چې کله نبوت نه و میلاو شوی نو دوی په خپله منله چې دا یو صادق او امین انسان دی رښتینی سړی دی امانتګر سړی دی چېرته دی دروغ نه وایي دا دې ټولو منله اتفاقي خبره ده عجیبه خبره ده چې سلویخت کال عمر پورې دوی دا خبره مني او چې کله رسول سم ته نبوت ملاو شو بیا دوی ته دروغ جن نه دا هغه سړی دی چې تاسو پیژندو او تاسو له صفتونه کول نه هغه سړی څه شو هغه دروغ جن شو دا مرض نن سبا مشتی د بعض علماو ته الله سبحانه وتعالی حق نصیب کی نو چې کله ورته حق نصیب کی بیا دا کشران چې کوم حق پرست نه وي او د حق تندې په زړه کې نه ناغه بیا دا خبرې شروع کی چې د پیسې واغستې او د دا واغستو د دیسی وکړو او دیني پرېغه او مذهب بدل کو خنو تا مخ کې د دې صفتونه کول چې دا یو حق پرس عالم دی نن څنګه هغه حق پرس چې د پیسې واغستې او مذهب بدل کو خو چې هغه حق پرس دا خبر وکړو نو پوه شي چې دا مخکې خبره غلطه او اوس چې کوم خبره بیانې دا د حق بیانې ومن يقترف حسنة نزد له فيها حسنا او چاچی اکرانی کی نزیات بکو دل را باغی کے خائص یعنی چاچی نیکی اکران پا دی نیکی کی با منگ خائص ولا زیاد کو کتا اس تیادی پا تیرشیو درس کے منگ دا آیت ویلو من كان يريد حرث الآخرة نزيد له في حرثه سوك چه دا خيرت پسل غواري الله يمون بدل دير كو دا پسل اگر دير والي ما تاستويلو چه دا غير مطلب داري چه الله بوتا دا نیک عمل خوب کی دا نیک عمل و توفيق بول الله ورکي اجر بول دير ورکي ندیزی که اللہو چه سوك نیکی کی من بوتا نیکی خیستا کو خائص بدیرو ندی نیکی کی پا نیکی کی دا خائص دیرولو مطلب داره چې یو خو به الله دته په دې نیکۍ کې څه پیدا کړي خون به پیدا کړي او د اوچت نعمت ته چې الله سبحانه وتعالی چاته نصیب کړي چې په عبادت کې خون تا ته میلاو شي دویم الله به ورته ډېر توفیق ورکوي چې دې دا نیکیانې بار بار کوي یو سړی دی هغه د شپې تهجد کوي یو بیروکي
پابتک یو پیر دوا در ده غد زور و غد کوشش یو سره ده اللہ سبحانه تعالی توفیق ورکی ده پا استمرار سره کئی ده غی سره سره نور عبادتون پا غی کمی ساخلی ده غی نیکی که خواهیس ده رول لی درشان نیکی که خواهیس ده رول دیتم وی چه اللہ سبحانه تعالی بولا دیوی نیکی پا بدل که بشمار سوابون و نعمتون بولا اللہ ورکی إن الله غفور شكور يقينا الله بخون كيو قبلهن كده قناونا بخي قبلهن كده لك عملهم چه خالص إلى الله دفاره ودرسول سنبا طريقي الله قبله أم يقولون افترى على الله كذبا أي ويدي دجور كلي دي بالا باندي درو وزدي زي كلا مشركان وكافران ترتنا وركي دوی به رسول سم مبارک دا خبر کوله چې د الله باندې دروغ جوړ کړی دی د قران د الله کتاب نه دی الله غول رتن ورکی فإن يشاء الله يختم على قلبك نکو واری الله مهر بوي پزړستا اوس دې دوه مطلب دی چې څنګه الله دې کوي چې زه غړم نو پیغمبر پزړ باندې به مهر وا یو مطلب دې دا شو که زه غړم نو د پیغمبر پزړ باندې به مهر وا الله وای او دا قران به زه د پیغمبر نه هیر کم نو دا خلق به به هدایت پاتیش امام قتاده رحمه الله وی وی دا الله شکر دی چې د خپل پیغمبر په زړه باندې مهر نه دی والی ګنې موږ به وی په تورو تیرو کې پاتې شي یو نو دې ځکه الله دا نعمت را یادوي د مکې د مشرکینو ته د انسانانو ته عامو انسانانو ته چې تاسو ګورئ شکر وباسئ دوی وایي چې د پیغمبر صلی الله علیه وسلم الله باندې دروغ جوړ کړی دی په کار خدای چې دوی شکر وستلی نو زه دې سم کولای شم چې د دوی د ناشکرۍ په مقابله کې د دې پیغمبر په زړه باندې مهر ووم او د قرآن ته یې هیر کړم خو الله دې سې ونه کړه د الله سبحانه وتعالی نعمت دی دویم د دې مطلب دا دی الله دا خبره کوي که بالفرض وایي ده په رښتیا په ما باندې دروغ جوړ کړی وی نو ما به وله په زړه باندې مهر والی لکه څنګه چې ما د کافرانو په زړه باندې مهر والی دی نو څنګه پیغمبر صلی الله علیه وسلم دې په الله باندې دروغ جوړوي او دا دعوت تی دومره کلونه چلیږي دومره د مخې ته ځي او الله سبحانه وتعالی رسول سم ته سنوي نه رانیسي سزا ولا نه ورکي الله وی کده چرته دروغ جوړ کله وي موږ به د په زړه باندې مهر والے وي د کې دی نشي چې د دې دروغ وي په موږ باندې او موږ دوی ته سنوي لکه څنګه چې الله په سوره الحاق کې وي ولو تقول علينا بعض الاقاويل كثير دي بيغمبر بمون بني دروغ جور كده لا أخذنا منه باليمين ثم لقطعنا منه الوتين الله يمون بردي دم الله يمون بردي دم مريدا رجونش لولا دم تي مون بري كده كده شتى ومون بني دروغ جور كده هو دروغ ندي ديرش كلا ده دعوة وشلت او خد کامیابی سره وچلید او د دنیا ګډ ګډ ته ورسید دلیل له بده باندې چې خبري پرشتیا ده الله سبحانه وتعالى دي ويمحو الله الباطل او ختمي اللابات لرا سبحان الله ديك ډیره باریک فائده پرته ده چې سړی چې د خبرې نه بعد دا خبره الله وری کوي جواب داري الله دا وی وی کدی پیغمبر د خبرې باطل وې نو ما به د پوخه ختمي کړي وې ويمحو الله الباطل الله چرته باطل نه پرې دی وره مسلم دې پیغمبر دا خبرې پاتې شوې دلیل لري چې پیغمبر دا خبرې باطلې نه دي ويحق الحق بكلماتي او الله ثابتي حق لرا بخفل وعدو سرا انه عليم بذات الصدور يقينا غفو دې بال خبرو چې پسینو کې دي دا قسمه آيات أو داق اسم خبري إنسان لدير سخت يرى وركي چې الله سبحانه وتعالى په هغه خبرو باندې عالم دی چې هغه په سینو کې دننه دي نو په هغه اعمال او احوال خو به عالم او عالم چې هغه ته مخامخ درشان کې لګي خصوصا هغه ګناهونه چې د خلک پټ کوي پټ د پټ ګناهونه د انسان بیخ بنیاد وباسي او د پټ ګناهونه د انسان د ملا ماتي او د پټ ګناهونه د انسان د دینداري هغه طبيعي چې ده اگر ده پټ ګناونه دي د الله سبحانه وتعالى نه ویریږي او دې پټو ګناون نه ځان لري ساتي ډېر خطرناک چې سړی د انسانانو نه حیا کوي دغه به مخکې ګناونه نه کوي او چې به ځان له کمرې کې جدا شي
او د شپې ځان له بروتي او ګاډي کې یوازي نه شي په یوزي کې ځان له یوازي شي نو بیا دې دا ګناهونه کوي بیا به کې نه حیا نه شرم نو کوشش کوي چې د ریپټو ګناهونه نه ځان لري ساتي وهو الذي يقبل التوبة عن عباده أو الله غزاته شي قبلي توبة بندقان اخبلنا سبحان الله ده الله سبحانه وتعالى دي مهرباني تقول يعني رد روانه بچاباني بمشركانه باني كم خلق شي قرآن نمني كم خلق چه آخرت نمانی موضوع دا غوی روانا وس اللہ سبحانه وتعالى بگید توبه با شروع کو مطلب دا شو که دا خلق توبه بسی اللہ سبحانه وتعالى بولا توبه قبوله کی او دلی توبه ببارک الحمدللہ ما یو دو دری یا دری سلور درس کردی پا دی بانی او تفصیلی باس منگل تکرده دا توبه فضائل او دا توبه دا ویستو طریقه نو توبه بسی اللہ سبحانه وتعالى تا رجوع کی دا هر قسم گناه نه او اوس موږ سره موقشتي الحمدلله چې څو پورې ده دا ساه په دې بدن کې چلیږي ستا توبه چې د هغه رب العالمین قبلی د هغه وخت نه مخکې چې کله به تا باندې زنکدن راشي او دا روح دې مرۍ ته راورسي رسول سم چې بیا توبه نه قبلیږي نو توبه وباسي یو نوی ژوند شروع کوي او څه چې تاسو نه شوي د هغه شوي د الله سبحانه وتعالی مهربانه بادشا دی هغه به وبخي خو تاسو یو نوی ژوند شروع کړئ الله سبحانه وتعالی د بنده په توبه باندې ډېر څه خوشحالیږي فصحيح مسلم كده حديث تيدا أنس بن مالك رضي الله عنه وإلى الله أشد فرحا بتوبة عبده من أحدكم كانت راحلته بأرض فلات فانفلتت منه الله سبحانه وتعالى دبن دب التوبة باني دمر خوش هاليه شد آغا إنسان دا خوش هاليه نزياد خوش هاليه جاغا بيو صحراء كروانو أو دا غسر سورلي وبدي سورلي لباس دا غر عشان وخوراك أو دا هر سبراتو أو دا غنى بدي صحراء أو بدي شرز مكة كده غنى دا سورلي وركشوا او هغه بس ډیر وګرځید خو میلاو نشو ته بیا دی ونی لاندې د مرګ انتظار کو په دغه وخت دغه سترګې ورلې ودې شو چې را پاسې دوی کتونو اسورلې په خو کې ولاړه او باغې باندې دغه خوراک او څښاک کوم له پاسه پروت نو دې به څومره خوشاله شوی جون وته بیا میلاو شو نو ډیر خوشاله نه دوي اللهم انت عبدي وانا ربك يا لا تزم بندې ز ستاربم رسول سمو چې اخته امي شده الفرح ډیر خوشاله نه غه خطا شو نو دا انسان چې په دې سورلی ملوي دوس له سمره خوشاله شو الله د دین زیات په دې خبره خوشاله کی چې تا غت رجوع کی او ته توبه وباس هلاکه به توبه کی زمونږه فائدې را د الله په بچی کی سزیاتې به کې نه راځي چې الله سبحانه وتعالى به خوشالي خو الله به دې خوشالي الله سبحانه وتعالى ور په دې خبره ډیر خوشالي کی چې کله د بندگان هغه ته رجوع کوي او دغه مخ کې عجزي کوي ځکه حدیث کې راځي چې سړی ګناو کی او توبه وباس الله إذا توبه قبلي خالص توبه بيا بقناه كواقع شو إنسان ده كمزوره بيا توبه ويستا الله ولا تقنا بيا بخ الله ولا ولي تقنا بخي ده حديث كرازي وي الله ويجي زما دي بنده تا پتا ده چه زما يو رب ده اغا قناهون بخي الله پا دي خبر دير خوشحالي چه ده بندگان اغا بمخ كي زان زليل كي او ده اغا بمخ كي عجزيو كي او اغا ترجوو كي الله سبحانه وتعالى ترجوو كي ده هر قسم قنانا يو نوي جون شورو كي ده دينا مخ كي چه مرگ راش دینه مخکې چې د توبې دروازه بند شي اوس موږ سره دغه موقشتي خالص توبه الله سبحانه وتعالى توباس او د توبې د قبلې دوه شروط دا موږ په نور زینو کې تفصیلا ذکر کړی وهو الذي يقبل التوبة عن عباده أو الله غزاته چه قبلي توبة بندگانو خبلنا ويعفو عن السيئات أو ما فيكي دبدو كارننا توبة قبلي أو چه كم بد كارونا تا كده كم بدياني دي كده أغبرت ما فيكي أغبرت توبة ويعلم ما تفعلون أبويكي باغا كارونو چه تاسوي كوي بدي جملة كي أبويكي باغا كارونو چه تاسوي كوي بدي كي ده خوشحالي خبروم ده أو بدي كي ده يري خبروم ده ده يري خبر خدا ده چنه اي انسانا چه تسكي سق اسمنا فرماني ده الله كي الله تمعلوم ده تغيب بدن تبوس كي ده خوشحالي خبر بگی دادا ويعلم ما تفعلون او چې ته توبه بس الله ته خالصه توبه نو الله ته پتر چې خالص توبه دی وي استو الله بدل توبه قبول کی دا غینه بدل الله سبحانه وتعالى وي ويستجيب الذين امنوا وعملوا الصالحات او قبل الله عملنا ودعا كاني دا کسانو چې ایمان راوړې دي او عملونه کړې دي نیک
آغا خلق چه پا لبن ایمان روڑی مضبوط عقیده او در رسول صلی اللہ علیہ وسلم طریقی مطابق عملو کی اللہ سبحانه وتعالی داغوی عملون و دعاگانی دادوان قبله و یزیدهم من فضله او زیادتی اغوی لرا دخپل فضلنا او زیادتی اغوی لرا دخپل فضل لما تبین دیر اجر باغول ورکی اجر باغول دیر زیاد ورکی اعمال بتی قبلی دعاگانی بولا قبلی او اجر بولا أجر بولزياتي والكافرون لهم عذاب شديد أو كافران داغوي دبارا سخت عذاب دي ودي آيات كان الله سبحانه وتعالى وي تي الله سبحانه وتعالى داني كانوا دا دعاقاني دا قبلي خانوا داني كان خلق كده سوالو كي تي الله دا رزق براخ كده طولو خلقوتا نولي نبراخي طولو خلقوتا وس نیک سړی دی ته به ځان د پاره دعا وغواړي چیرې زموږ د پاره دعا وغواړي الله نه ته نیک سړی چې الله زموږ د رزقونه پراخه کړي د ټولو خلکو د غربت الله ختم کړي نو دې شي الله نه کوي چې د ټولو خلکو د غربت الله ختم کړي دې شي الله نه کوي او دې شي نه کوي چې ټول له یو شان رزق ورکړي مالته خو الله وایي چې دعا قبلی نو بیا ولې الله دا کار نه کوي همدغه خبره ده ولو بسط الله الرزق لعباده او كثرت براخك يا الله رزق بندقانو اخفلوا لرا لبغوا في الارض نخام خاسر كشبك نخام خاسر كشبك بزمكك لديد الله سال الله سبحانه وتعالى توخرك رزقنا براخي الله سبحانه وتعالى حكيم باچا دي چره چسر سمر رزق مناسب يوم هاغم لو ولا وركي ولكن ينزل بقدر ما يشاء مگر لي الله پاندازي سر سچي واري هر انسان الله سبحانه وتعالى پاندازي سر رزق وركي نو مطمئن اوسا او په دې سوچ کې او په دې فکرو باندې خپل ژوند مه خراب وو چې ولې زما رزق دسې دی ولې د پلاني په شان نه دی پلاني سره هغه رزق مناسب دی او تا سره دا رزق چې دا سره دا مناسب دی او په دې باندې زړه مطمئن ساته د مؤمن د زړه ګوره په دې خبره باندې ډېر مطمئن چې د تقدیر د فیصلې چا کړي دي الله سبحانه وتعالی کړي نو چې الله د تقدیر فیصلې کړي دي بیا د خفګان داسې شي او د غمونه داسې شي او د سوچونو او د فکرو داسې شي الله سبحانه وتعالى غره چرته خپل بندگان نه ځای کوي چرته رب العالمین چې پاغه باندې دی یقیني الله سبحانه وتعالى ته نه ځای کوي خو مونږ کې مرز ده چې مونږ به خپل رب باندې دی یقین کمزورې شي ولا لازم چې خپل رب باندې یقین وساتي دا سې سې لارې به ته پیدا کیږي ته حیران شي او مې يتق الله يجعل له مخرجا شک چې الله نه یریږي الله به ته لارې پیدا کیږي مصیبتونه د وته د مشاکلونو د وته لارې به ته الله پیدا کی د سختونو د وته لارې به ته الله پیدا کی خدا هله چې کله دې په خپل رب باندې مضبوط یقین ساتي چې زما رب دې هغه ما چرته نشي ځای کوله او نه هغه ما ځای کوي موږ سره چې پلاری یا موري د ماشومان ته شیدلی چې پلار وسره مور وسره د دې سیر نه ولې ته پته چې زما سره د زما مور پلار دي په دا وخت خلک کاری دوی ما چرته نشي خرابول الله سبحانه وتعالى د دې انسانانو سره دا محبت نه زیات محبت کوي کم محبت چې د مور د خپل بچو سره کوي د میاں دي چې کم محبت د دې خپل بچو سره کوي د دین په سو چند زیات بشماره محبت او مینا هغه الله سبحانه وتعالى د دې خپل بندگانو سره کوي نو تاسو چې ته مور دي سړي دلی د خپل بچي ځای کوي لیدلی مې تاسو چې دلی سي مور لیدلی د خپل بچي په مصیبتونو کې گزاري او په سختو کې گزاري نه نو چې مور دي سي نشي کوله او الله سبحانه وتعالى د دې محبت نه زیات محبت زمون سره کوي نو څنګه الله سبحانه وتعالى موږ ځای کوي او په الله سبحانه وتعالى باندې یقین مضبوط ساتي او په هغه باندې ایمان مضبوط ساتي الله سبحانه وتعالى زموږ د یقینونه مضبوط کوي په هغه باندې إنه بعباده خبير وبصير يقينا غا وبندقان وخبلو خبردار ولد كده مخكي وي چي رزق الله تقسيم كده نووس وي چي الله خبردار دي لدن كده بري هر سباني پوه يغا هر بنده يني
او ده هر بندنه خبر ده نو بیا ده هر بنده ده شان مطابق غل رزق مور کړي چې څومره دی انسان سره خده دومره ول رزق ور کړي. وهو الذي ينزل الغيث من بعد ما قنطوا او الله غزاته شراليكي باران ورستو دنا اميدكي دو دخل كنا الله خپل بل احسان ذکر کوي غدا چې کله دا خلق نه امید شي او زمکی وچی شي او پسلونه وچ شي او زیړ شي او یره باران نکیږي نو په دغه ټیم کې د خلکو د زړه خوشالون کې سوک دی اغه رب العالمین دی او باران روري وينشر رحمتا او خوري رحمت خپل رحمت بیا خور کی په غرونو باندې او په ونو باندې او په زنګلاتو په ټول زمکو باندې خور کی ندی کی رد په مشرکانو باندې کمو چې الله سره معبودان جوړ کړی چې تاسو دا وایي چې د پلاني معبود دا کار دی او د پلاني معبود دا کار دی او پلاني به کې بارانونه راوري نو په کوم ټیم کې چې خلک نا امید شي د بارانونو نه په هغه ټیم کې بیا ولې ستاسو دغه باطل معبودان بارانونه ولې نه راوري؟ او زموږ په دې ملکونو کې وګوره د بعض مشرکانو د قبرونو والا درګاونو والا دوی له جدا جدا نومونه ورکړي دي پلانې به کې دا کار کوي پلانې بچي ورکوي پلانې بارونه راوري او داسې کوي او دغه کوي او داسې وخت پکې راشي چې باران نه کېږي سوکړی خلک په د باران په یو قطره پسې چیرې ګرځي داسې وخت پکې راځي که نه راځي بیا په دغه ټیم کې دې خلکو ته ویل غواړي چې اوس لاړ شي که نه هغه پلانې صرف ته ووایي چې باران راووري دوی ته به دغه ټیم کې پته ولګي. یو وخت کې سیلاب راغلی و که تاسو ته یاد وي پاکستان کې چې سیلاب راغلی و ډېر غټه تباهي کړې وه دغه سیلاب بیا د پنجاب په علاقو باندې هم راغلی و او هلته چې دی غرټ درګونې دي پنجاب کې هغه هم د ځان سره راغیست نو په دغه ټیم کې دوی ته ویل پکار دي چې دا ستاسو هغه معبود دی چې تاسو له الله سره شریک کړی تاسو ورته پراته وي چې دی موږ د سختو د مصیبتونو نه بچ کوي نن د هغه خپل هغه قبر چې کوم دی هغه هم په اوبو کې وبیدو نن په هغې باندې هم سیلاب راغی نن هغه هم لاړو خراب شو نو ته به څه وساتي ستا به څه هغه مصیبت لري کي او تا نه به څه سخته لري کي خو عقل د دوی کار نه کوي ځکه الله وایي انهم الا کالانعام بل هم اضل الله وایي د څارو زناورو په شان دي بلکې د زناورو نه هم زیات دي د زناورو نه هم دا خلک زیات دي. ته اوس درته وګوره چې یو سړی دومره سوچ نه چې یو سړی د خپل قبر حفاظت نشي کولی د خپلې درګاه حفاظت نشي کولی بهر بې پوجي ولاړي بهر بې پولیس ولاړي بهر بې چوکیدار ولاړي نه دی به ستا څه حفاظت وکړي او ستا به څه چوکیداري وکړي او ستا به څه خیال وساتي. نو په دې کې رد شو په هغه خلکو باندې کوم خلک چې دا وایي چې پلانې او پلانې باران راورئ الله وایي دوی په هغه وخت کې ولې باران نه راورئ په کوم وخت کې چې دا خلک نه امیده شي بیا خو صرف د خلکو امیدونه په الله پورې تړلی شوي. دویم رد دی په هغه خلکو باندې کوم چې وایي چې د دنیا دغه شان روانه ده د دې څو خالق نشتي لکه دهریه چی دي لکه هغه وایي الله نشتي د دنیا د نظام په خپله روان دی. څنګه روان دی؟ په خپله روان دی. عجیبه خبره دا ده چې د نظام په خپله روان دی نو ولې یو شان ځمکه ده یو شان نور دی یو شان سپومۍ یو شان اسمان او یو شان اوبه او په بعضو علاقو کې دې باران کېږي او په بعضو کې دې نه کېږي دا څنګه بیا تاسو وایي چې له ځان نه دا کار روان دی؟ دی په هغه خلکو باندې مرد شو چې د دې دنیا د دې نظام یو خالق دی یو چلوونکی دی چې هغه رب العالمین دی. الله سبحانه وتعالی زموږ ته خپل دیدن نصیب کړي. وهو الولي الحميد او هغه دوست دی او ستایلی شوی دی. الله دوست مؤمنانو دی او الله سبحانه وتعالی ستایلی شوی دی په هر ټیم کې دغه حمدونه او ثناګانې چې دغه ویلې کېږي صلی الله سبحانه وتعالی نورم چې د خپل قدرت نه هغه بیانې. ومن آیاته خلق السماوات والأرض او باز د نخو د قدرت د الله نه پیدایش د اسمانونو او د ځمکې دی. د الله سبحانه وتعالی قدرت نه ده چې د اسمانونو او د ځمکې پیدا کړي. وما بث فيهما من دابة او هغه
اغس چې خوار کړی دی په دې دوانو کې د زنده سرونه دا به زنده سره چې صاحب کی ګرځي په دې ځمکه عثمانونو کې چې سدي یو سوق دی د چا خوار کړی دی د لسعد له خوار کړی دی کغه زناور دی هغه الله خوار کړی دی کغه انسانان دی هغه الله خوار کړی دی کغه ملائک دی هغه الله خوار کړی دی خ اوس زړه کې دا سوال لاغه چیرې چې الله سبحانه وتعالی په اسمان کې مخلوق خور کړی دی په دې ځمکو کې هم خور کړی دی او دا څومره غټې ځمکې دي او څومره غټ اسمانونه دي دا خلک به الله بیا راجمع کوي څنګه قیامت ته او بعض پکې مړه دي د خاورو لاندې پراته دي او بعض پکې څه دي او څه دي الله دغه جواب کوي وهو علی جمعهم اذا یشاء قدیر او الله پر جمع کولو د دوی باندې کله چې وغواړي نو قدرت لرونکی دی کله چې وغواړي نو قیامت راشي نو چې کله قیامت راشي الله سبحانه وتعالی بیا قادر دی چې دغه ټول خلک چې الله خوره کړي دي د الله بیا راجمع کړي وما اصابكم من مصيبة او هغه چې ورسیږي تاسو ته مصیبت فبما کسبت ایدیکم نو په سبب دا عمل چې کړی دی لاسونو ستاسو په دې آیت کې الله سبحانه وتعالی غټه خبره بیان کړه هغه ده چې تاسو ته چې کوم مصیبتونه در رسي نو دا ستاسو د خپلو لاسونو د لاسه تاسو در رسي کله چې په انسان باندې مصیبت راځي نو د ګناهونو د لاسه په انسان باندې مصیبتونه ډېر راځي دي چې الله سبحانه وتعالی دا خبره وکړه ويعفو عن كثير او ما في كيد ديرو گناهونو نه الله سبحانه وتعالی مهرباني ته وګور الله وی چې د بعضو ګناهونو د لاسه په تاسو مصیبتونه راځي نور خو ګوره ډېر پکې زوبه خمم ګناهونه نه دا دې آیت کې یو فائده ده ده مؤمن له بخښالې ده پکار دي وستا ګناهونه دي دوه قسمه ګناهونه ستا دي یو خو هغه دی کړه لو ويعفو عن كثير ډېر ګناهونه الله بخي نو یو قسم ګناهونه الله ستا و بخل دویم قسم ګناهونه د دې مصیبتونو سره ختمي نو دل الله سبحانه وتعالی مهرباني شو کنه مصیبت ته درمول سي نو ستا د ګناهونو دلاسه نو د دې مصیبت دلاسه به الله ستا د ګناهونو ورېږي حدیث کې درځي رسول صلی الله علیه وسلم وی چې تر دې چې دا یو ازغه د مسلمان په خپل کې لاړ شي غنه او ازغه د دې د لسم الله دغه یو ګنا کمک نو په تابانی چې کوم مصیبتونه راځي او امتحانونه راځي په دې باندې خپکی ګم الله سبحانه وتعالی دې سخت د لاس استغه ګناونه چې کوم ته نشوي دغه د خاتمه بل تر په ګناونه ډیر د لبک الله سي بخي نظر الله سبحانه وتعالی مهرباني شو تر دې چې په مؤمن باندې چې د مرګ د زن کدن ګوره ډیر سخی په مؤمن باندې د مرګ سخت ډیر دی د دې زن کدن د لاس الله سبحانه وتعالی د مؤمن د ګناونه چې د غیر ایجه او کمه خبي بعض مسلمانان دي سړي چې په قبر کې او عذاب ملوي او هغه موحد سړي خو ګناونه کړی الله ولا په قبر کې عذاب ورکي نو د دې قبر د عذاب د لاس الله د غنه ګناونه ریږي نو چې کله راپاسي قیامت ته بیا به تل عذاب ملوي بیا به تنه ملوي نو دا څومره سخت مصیبتونه چې راځي په دې باندې صبر کوي او شکر وباسي او د ګناهونو نه ځان بچ ساتي صبر شکر او د ګناهونو نه ځان لري ساتل ظهر الفساد في البر والبحر بما كسبت ايدي الناس اللوي پدی وچ او پدی لمد چې دا فساد راخ کار شوی د دې خلکو د اعمال چې دوی د لسد کار شوی د صحابه کرامو دی وخت وګورزه دا غوی دی زمانی ته وګور سمره کلی زمانه و امن و امان ولا نعمتونه ولا هر څه پراخ ولی زګی چې باغه وخت کې ګناونه سو ګناونه کم اوس بیا ورو په کتر ازه حالات چې دا بدلیږي حالات ورو بدلیږي او زمونږ دی وخت وګوره قسم قسم عذابنا او قسم قسم مصیبتنا هغه به مسلمانانو راځي او هغه مسلمانانو به ملکونو باندې راځي دا کی یو وجه ده چې ګناونه زیات شي وي او چې کله ګناونه ډیر شي چې کله ګناونه ډیر شي نو بیا د الله سبحانه وتعالى عذابونه هم ډیر زیات راځي نو کوشش کوي چې ځان د ګناونه نه لري ساتي وما انتم بمعجزين في الارض او نيتا سواجزكم كي الله لرا بزمك كي
دیږي کی دا خبره شو چې کله سبحانه تعالی سزا ورکي نسوک دي سي نشتي چې الله عجز کی او دا الله طاقت نه بچ شي او دا الله عذاب نه دي بچ شي وما لكم من دون الله من ولي ولا نصير او نشتي تاسو لره سوا د الله نه هیڅ او نه مددګار د الله نه علاوه ګورې زموږ دوست نشتي او نه زموږ مددګار شتي د رب العالمین نه علاوه خب دنیا کې به ته دا وایې چې ما سره پلانې دی او پلانې دی په دې دوه میټره قبر کې چې کېدي بیا به سره څوک مرسته کوي او په آخرت کې چې بیا رب العالمین ته ودرېږي په هغه ټایم کې بیا څوک مرسته کوي نو زموږ مددګار او زموږ دوست هغه الله سبحانه وتعالی دی په دنیا کې هم او په آخرت کې هم ومن آياته الجوار في البحر كالأعلام أو باز دنخو دلانا كشتي دي بدرياب كي دغرنو بشان وصلى الله سبحانه وتعالى ده قدرة نوري نخي ذكر كي نووي چه زما دي طاقت الله ويوغوري چه ما ده كشتي ودرولي دي بدريابونو كي دغرنو بشان إن يشأ يسكن الريح كاللو ورين بو بدري دغسلي فيضللن رواكد على ظهري نو بغرزي كشتي ولاري بشاد درياب كاللو ورين او دغسلي ودري كشتي بچه تلالي شي كشتي بو خوزي نا داخد الله سبحانه وتعالى طاقت تجرى سلي چلي را چلي نبی چې ته کشتی کم طرف ته اړه راړې اړوي خو چې الله سبحانه وتعالی دا سیلی ودروله او دې سیلی ته امر وکړي چې ته به خوځېږي نه او ته به ورځې نه په دغه طرف باندې نو دا غټې غټې کشتۍ چې د غرونو په شان دي دا به څوک وړقي په دې اوبو کې هیڅوک هم نشي ړقول إن في ذلك لآيات يقينا بديك خامخا دير نخدي عبرت بديك ونخي دي الله ده قدرت ده چه ده پاره لكل صبار شكور ده هر دير صبرناك او ده دير شكر گزار ده پاره مؤمن كي ده صفاتي دنه كورا پتا بني پا دنیا كي چه توسيگي نو پتا خو حالات یا دیسی حالات تی چه داغی سر صبر پکار ده او یا پتا دیسی حالات تی چه داغی سر صبر پکار ده شکر پکار ده په انسان باندې یا سختي او یا سي یا راحت یا سخت ده یا راحت ده درې خو به بل سنې کنه خو یا سخت یا راحت نو په سخت کې به صبر کې او په راحت کې به شکر وباسي یعنی په یو حال کې به رب العالمین نه ره چې سخت ده باندې رااله خپل رب یاد ساته چې دا دغه طرف نه امتحان دی او زه به صبر کوم او الله ما نشي زای کوله الله به اجر بدلم درکی او دا سخت بدلم لریک او چې نعمتونه د باندې ډیر شي او راحت د باندې راشي نو د نعمتونو نسبت الله ته کوا چې زه ګورې سم نعمت اسه چې ما سره دي د چا را کړی دي د رب العالمین را کړی دي او غته به واپس کیږي او غته به پاتې کیږي او شکر یې وباسي او په دغه نعمتونو کې حق ادا کړي د الله سبحانه وتعالی حق ادا کړي د غریبانو د مسکینانو د یتیمانو نو دا د مؤمن شان دی الله سبحانه وتعالی موږ له په دې باندې د عمل کولو توفیق راکړي او یوبقون بما كسبوا يا با هلاك كي دي كشتو لرا فسبب دا عملونو دا دوي تلو غاري او دي وبوت عدرو كي دا كشتي بتواكي دا دي انسانانو دري عمالو دلا سا خوالا دي سنكي ويعفو عن كثير او ما في كي دديرنا ويعلم الذين يجادلون في آياتنا او قطب ولگیا کسانو تا چی جگڑی کی پایتنو زمن کی ما لهم من محیص چی نشتی دوی لرا زید تیختی یعنی کپ دریاب کی عذاب راشی او اللہ دا کشتی تباکی او دغه انسانان وسره تباکی نو الله وی بیا په پته ولګی دغه کسانو ته چې الله په بارکه او د الله په ایتونو کې جګړه کوي چیرې زید خلاصی نشتی دغه عذاب راغی
فما أوتيتم من شيء فمتاع الحياة الدنيا بس هغه چې درکړې شوې دي تاسو ته بس هغه چې درکړې شوې دي تاسو ته یو شی نو سامان د ژوند د دنیا دی فمتاع الحياة الدنيا دي ځکه الله سبحانه وتعالى سپکاوی بیانې د دنیا یعنی سچې تاسو سره دي او الله تاسو سره درکړې په دنیا کې نو دا خو صرف د ژوند د تیرولو لپاره یو سامان دی څه مقصد نه دی ستاسو هدف نه دی چې تاسو په دې پسې روان شي او د دې لپاره خپل آخرت تباه کوي نه وما عند الله خير وأبقى هو غتشي دا الله سر دي نغور دي وميش دي دا الله سر جي سدي أغور دي أو غهميش دي دا الله سر جنت دا الله سر آخرت دا آخرت دا ميش دا بار دي أو دا آخرت غور دي دنيا نا لكن سنجي علي بن أبي طالب رضي الله عنه وي دا الدنيا هم بچشتي او د اخرت بچشتي فكونوا من ابناء الاخره تاسو په کومو کې ځان شمار کړئ د اخرت په بچو کې ځان شمار کړئ او د دنیا چې رقم سامان تاسو سره دی الله وي دا خو صرف د ژوند تیرولو لپاره دی حدیث رسول زړه نه لګي او دې سره چې زړه ولګو نو د اخرت نه به ووړي او اخرت په دې ګډوډ شي نو د الله سره چې سدي هغه غور دی او همیشه پاتې کیدونکي د چا دپاره دي للذین آمنوا دپاره د هغه کسانو چې ایمان را وړی دی وعلی ربهم یتوکلون او په خپل رب باندې ځان سپاري والذین یجتنبون کبائر الاثم والفواحش او کسان چې ځان ساتي د غټو ګناهونو نه او د بې حیایو نه و دې چې الله سبحانه وتعالى د مؤمنانو صفات بیانې ښه د صفات په ځان کې دننه راولی که تاسو دا غواړئ چې الله تاسو له آخرت تر کړي نو د صفات په ځان کې راولی اولنی صفت ذکر کو للذین آمنوا چې ایمان یې راوړی دی وعلی ربهم یتوکلون په خپل رب باندې توکل کول وس دې ځکه الله وایي چې هغوی د غټو ګناهونو نه ځان لرې ساتي او د بې حیایۍ د کار نه ځان لرې ساتي غټ ګناهونه او د هغې تعریف دا موږ په دې عنوان باندې موږ درسونه هم کوو الحمدلله او په هغه درسونو کې موږ تفصیلا په هر درس کې یو ګناه ذکر کوو ښه تفصیلا د هغه درس په ابتدا کې ما د غټ ګناه تعریف چې غټه ګناه څه ته وایي او په غټه ګناه کې وړه ګناه کې څه فرق دی دا موږ په هغه ځای کې تفصیل کړو ځکه چې ګناهونه په دوه قسمه دي یو ته غټه ګناه ویل کېږي او بل ته وړه ګناه او غټه ګناه بغیر د توبې نه نه معاف کیږي نو مؤمنان هغه دي چې ځان د غټو ګناهونو نه ساتي دویم دا چې د بې حیایۍ د کار نه ځان لرې ساتي د فحاشۍ نه ځان لرې ساتي د خپلو نظرونو حفاظت کوي د خپلو عورتونو حفاظت کوي رسول صلی الله علیه وسلم وی و ډیر خلک چې په جهنم ته ځي هغه به د عورت تلاسه دي عورت تلاسه بځي او د جبې تلاسه بځي نو د خپل عورتونو حفاظت وکړي او د خپل جبو حفاظت وکړي چې کله ته بنیادی خبره هغه د سترګو حفاظت ته چې کله ته د سترګو حفاظت وکړو نو د هر قسمه بې حیايي او د فحاشۍ نه به ته په امن او امان کې خپل ځانونه پاک ساتي او کله چې تاسو خپل ځانونه پاک ساتي نو تاسو بیبیانې به پاکي تاسو اولاد به پاکي تاسو خپل خپلوان به پاکي او چې څنګه تاسو کوي د څه به تاسو د بیبیانو سره کیږي د څه به تاسو د بچو سره کیږي که موږ کم کس دا غواړي چې داغه بچی دی به حیا یو کیه داغه خزه دی به حیا کارو کی څوک دا غواړي یو کس یې نه غواړي هر سړی دا غواړي چې زما خزه دی صفاوي زما بچی دی پاک وي د غلطو کارونه نه ته خپل ځان پاک کا خپل ځان اوس مثال کې وسړی لګیا دی او په موبایل کې د زنانو تصویران ګوري او فلمونه ګوري او سندري ګوري ولیاذ بالله لغړ فلمونه ګوري دغه شان ته چې څنګه چلونه کې او څنګه ستا خواهشات او څنګه ستا ارمانونه دي چې وبه ګوره ستا خزم کوي ته یو پردي زنانه سره لین دین جوړې دي چې بالتم کېږي ځکه چې دا قرض دی دا نه پاتې کېږي والله لازم دا قرض دی او تنه لازم غسته کیږي دا قرض د چې څنګه تکې دي سی بده سره کی لکه تاسو دا غواړي چې زمونږ اولاد پاکي او زمونږ بیبیانې پاکي نو ځان به پاک ساتي د به حیا کار نه بزن بچ ساتي الله سبحانه وتعالى دې مولا توفیق راکړي دا
يوسف ته وکی داره بلغو کی څه کار دی و اذا ما غضبوا يغفرون او کله چې هغه غوسه شي نو بخانه کوي دا بغړ صفت ته مسلمان چې مسلمان کله غوسه شي نو خپل غوسه سکی کنټرول کی او تفصیلا موږ په دې باندې بیان هم کړی مسلمان ته بخانه کول او مسلمان معاف کول په دې باندې موږ یو بیان هم کړی دغه واورئ نو دا غټ صفت دی او د دې ډېر زیات فضایل دي چې دا وخت موږ سره لږ دی او دا وخت د دې نه چې موږ دغه فضایل شمار کړو خو حدیث کې دا راځي د رسول صلی الله علیه وسلم مبارک په صحیح بخاری کې دا حدیث دی من تقم رسول الله صلی الله علیه وسلم لنفسه قط رسول صلی الله علیه وسلم چې خپل ځان لپاره چا نه بدل نه دی اغسته الا ان تنتهك حرمات الله مگر دا چې کله به یو سړی د الله د پولو نه اوړېدو د الله د دین بې عزتي به یې کوله د الله خلاف ورزي به یې کوله رسول صلی الله علیه وسلم به یې د هغه نه بدل اغسته خو د خپل ځان لپاره رسول صلی الله علیه وسلم چېرته د چا نه بدل نه دی اغسته نو د مؤمن شان دا دی چې دی کله غوسه شي نو خلک معاف کوي یو سړی که زیاتی هم وکړي خو ته د هغه په شان ځان مه کوه ځکه د حدیث کې دا راځي چې کلم یو بنده معاف کول کوي الله سبحانه وتعالی د عزت ډېری دې معاف کولو سره ګوره عزت ډېریږي دې سره عزت کمیږي نه دا زموږ د پښتو د معاشري الټه خبره ده زموږ پښتو په معاشره کې دا مشهوره ده چې کم سړی جنگ جګړې کوي او په غټک بدل واخلي او گزارونه وکړي بس د هغه به صفت کوي حالانکه دا غلطه خبره ده اوچت سړی خو هغه دی اوچت او زورور انسان هغه دی چې هغه معاف کول کوي ځکه حدیث کې راځي لیس الشدید بالسرعه رسول الله صلی الله علیه وسلم پهلوان هغه دی پهلوان هغه نه دی چې خلک را پرځي بلکې پهلوان حقيقي پهلوان هغه دی الذي يملك نفسه عند الغضب چې هغه د غصې په وخت کې ځان کنټرول کړي دا حقيقي پهلوان دی او دا د اوچت انسان اخلاق دی چې دې د غصې په کنټرول کې نه راځي بلکې غصه د په کنټرول کې او چې کم سړی کچا اخلاق ولري او کم سړی اوچت انسان نه وي او درون انسان نه وي نو دې بیا د غصې په کنټرول کې تاسو کوشش کوئ چې غصه په خپل کنټرول کې ساتئ چې کله غصه راشي نو دغه ټیم کې اعوذ بالله من الشیطان الرجیم او چاردام کول او که ولاړې نو کینه که ناسې نو سمله یعنی د خپل حالات بدل کړي چې د غصه ته نه څه شي د غصه دنه لاړ شي ځکه د رسول الله په خوا کې یو کس راغی یا رسول الله ماته نصیحت وکړه رسول الله لا تغضب غصه مه کوه یا رسول الله نصیحت وکړه رسول الله لا تغضب غصه مه کوه هغه یا رسول الله ماته نصیحت وکړه لا تغضب غصه مه کوه علما وایي یا رسول الله چې ته درې پیری د نصیحت وکړو نو دا یو ته د دې لپاره وکړو چې یعنی د دې په ګناهونو کې غټ کردار چې راغی د دې غصې هم دی نو چې ته کله خپل غصه په کنټرول کې ساتې نو د ډېرو ګناهونو نه به بچ پاتې شي والذين استجابوا لربهم او کسان چې خبره قبول کړی ده درب خپل دا مچ صفت ده یعنی الله چې وته سویلی دغه سکړی دي هغه قبول کړی دي چونکه چونا چې څنګه ولی ستا په مذهب کشتی زما مذهب کشتی پلانې عالی مو وی پلانې نه وی د قصې هغه نه کوي خو چې کوم ځکه وته د الله حکم را رسیدلې دي په کوم ځکه وته د پیغمبر صلی الله علیه وسلم صحیح حدیث را رسیدلې دي نو باغې باندې څه کوي باغې باندې عمل کوي واقاموا الصلاه او پابندی د منځه کړی ده منځه مبارکه خو موږ تفصیلی خبرې کړې دي په ډیرو درسونو کې پابندی د منځه ده چې مونږونه کناری نه دي نو په جمعهتونو کې کړی دي ارکان پکې واجبات پکې خپې اطمینان او په سکون سره کړی دي که زنانه دي نو په کور کې کوي خو خپ آرام سره ارکان واجبات پکې د ټونګي نو د نن سبا چې زموږ داخله کې کوي نو دې سي مونږونه د غوي نه بلکې د غوي مونږونه ډیر په اطمینان او په سکون سره وامرهم شورا بينهم او کار دا غوی مشوره په میز خپل کې د مسلمانانو غټ صفت ده چې کار کوي نو بسې کوي په مشورې سره کوي په مشوره کې الله سبحانه وتعالى ډیر زیات برکت اچولې الله سبحانه وتعالى خپل پیغمبر ته وی وشاورهم فی الامر اے پیغمبر چې کله ته کار کوي نو د صحابه کرامو نه ساخلا مشوره اخله پیغمبر سوره چې انسان دی هغه ته الله وی مشوره به اخلي لکه الله په قران کې بل ځای کې دا تربيت موږ را کوي فإن أراد فصالا عن تراض منهما وتشاور کچته مور پلار دا غواړي چې دا بچي د پيونه منکي نو الله وی هیڅ خبره نه ده
خو که دوی پی رازی او مشوره کری یو تربیت الله منگل را کهی چه خز خوالم بکار چی دیو بل سر بخبرو کسی کهی با یو کار که مشوره کهی نو مشوره که اللہ سبحانه وتعالی غد برکت چوله رسول صلی اللہ علیہ وسلم تو گوره ده صحابه کرام سر مشوره کری دیر زیاد دلیلون دی ده سیرت نبا دی خبره خواستی ده غزو بدر ده بدر جنگل چی رسول صلی اللہ علیہ وسلم روان نو بدی که ده صحابه کرام سر مشوره کری چی ده مسلمانان ده پاره با کم زیغ وره بین چی قیدیان ونی ویشی رسول صلی اللہ علیہ وسلم ده مسلمانان سر مشوره کرده او دیسی نو دیر زینی چی رسول صلی اللہ علیہ وسلم ده صحابه کرام مشوره کرده نو مشوره که اللہ سبحانه وتعالی غد خیره چوله او غالباً آغا سره امیشه دغری خوری او آغا امیشه آغا سره امیشه نا کامیابی کم سره چی ده خلکو سره مشوره نکی خصوصا ده دیندارو خلکو سره ده مشرانو سره او ده پوه خلکو سره ده چیزان تا دیرو خیار وی کنه او ده چانه تا پوس نکی او نده چا سره کینی چی رزه ده کار کومت ده باره کسوه اکثر ده پا نقصان که و پا تاوان که پروتی ده خبرتا سمانه که نمانه مشوره که اللہ سبحانه وتعالی غد خیره چه وله زکه بیاد اگه چا سره چی مشوره که نده ده اگه سرم یو امانت ته حدیث که ده رزی امام ابن ماجه رحمه الله ده حدیث سره وله ده رسول سموی اذا استشار احدوکو ما خاف الیوشیر علیه پتاسو کی که سوک راولی گی ده بلچانه مشوره غواری ناغلا پا کاره چی مشوره ولو ورکی ده زره ده کمی نه زکه چی امام بو داود رحمه الله ده حدیث راولی ده رسول سموی المستشار و مؤتمن ده چانه چی مشوره غسته کی گی نو ده دی ده اللانه یری گی ولی زکه چی ده سره امانت ته پا امانت کی با خیانت نکه چی تانه تپوش کی گی رشته رشته خبره باوتا که حدیث کی درازی امام احمد بن حنبل رحمه الله راولی ده من استشاره اخوه المسلم چیو مسلمان دخپل مسلمان رور نمشوره وگواری فعشار علیه بغیر رشد او دیولیو دیسی مشوره ورکی چی غلط مشوره ورکی فقد خانه نو دو سر خیانتو کو یدی خیانت بودی اللہ دا قیامت بروز تپوس که تا بس یو کس راگ مشوره دا نواغستا زپلانیزی که واده کول غوارم تا دی بارا که سوی تا با دا زرد کمی نرشتی نی اگه سر برشتی نی رشتی خبری باقتاو که چرو دغه کور کې ماده ده نقصان لیدله دا سوچ بنه کوي چې دغه کور ولا زما خپل لی او دیسی دی او دغه دی نه یو سړی راغی تا نه لکه ستا د رور په باره کې مشوره اخلي چې زه ستا د رور له خپل لور ورکوم نه ته به ورته سبا خبرو کې چې رور صحیح ده زما رور له ورکې خو ګوره زما په رور کې دادا مرشتي یا بیدی نه دی یا مثال کې دنیاوي کاربار نه کوي یا بیمار دی یا دادی دغه دی دا د مسلمان شان دی پاتی لاده چی ده پردی سلی تا پوستنو که رشتی ها با هر وقت که ده پردی تا پوستنو شو او که ده خپلو تا پوستنو شو و با مشوره که اللہ سبحانه وتعالی قد خیره چوله ده و مم ما رزقناهم ينفقون او ده غینا چی منگور کردی دوی تا خرچکی ده بل صفت ته چی اللہ سبحانه وتعالی جا غول کم مال ور کردی ده مسلمانان ده غینا خرچکی زکاتون و صدقی ور کردی دیسر چیره زمان ده درس اختتام تا ورسیدو اتا درشم نمبر آیت بانی و دریدو انشاءاللہ پر روان درس که بده نه درشم نمبر آیت نشورو کو او باقی چی کم صفات اللہ مخیط زکر کردی ده غبا بیانو اللہ سبحانه وتعالی ده صفات ده وچت صفات پا منکم پیدا کی او اللہ سبحانه وتعالی ده منگل توفیق را کی با قرآن و حدیث ما ده عمل کولو هذا و بالله التوفیق و صل اللہ و سلم على نبینا محمد و على آله و صحبه اجمعین